بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د سی پلس پلس لیکچر نمبر 14 دی 14. نو آلریډي چپټر نمبر 5 کنډیشنل سټرکچر روان وو شروع. نن زموږ سره ټاپک دی نیسټډ اپ سټرکچر. دنه مخکې موږ مالټیپل اپ سټرکچر ویلو. امید ده چې هغې کې څه مسله نه وي. که چېرته څه مسله وي نو اوپنلی کمنټس کې ویلی شئ. نن زموږ سره نیسټډ اپ سټرکچر. د نوم نه ظاهر د نیسټډ اصل کې نیسټ د مرغۍ هغه جالې ته وایي. نو که ستاسو خیال د مرغۍ د جالې کې ډېر شی ډکې راغونډ کړي وي داسې او داسې یو جاله ترې ساده کړی وي، یو ډکې کې بل وي بلکې بل وي، داسې ډېر شی راجمع کړي وي. نو نیسټډ مطلب زموږ سره دا دی چې ان اف سټیټمنټ within اف سټیټمنټ is called nested if statement. چې زموږ سره په یو سټیټمنټ کې دننه بل سټیټمنټ وي، دغه ته موږ څه ویلی شو؟ نیسټډ اف سټرکچر ورته ویلی شو یا نیسټډ اف سټیټمنټ ورته ویلی شو. چې په یو سټیټمنټ کې دننه بل سټیټمنټ وي، دغه ته موږ څه ویلی شو؟ نیسټډ اف ویلی شو. په یو اف سټیټمنټ کې به دننه بل وي. د سمپل ساینټکس داسې دی چې د ټولو نه اول موږ به واخلو اف کنډیشن. اوس دا موږ چې کوم اف کنډیشن واغوست نو په دې کې دننه بیا ډېر شی اف دلته موږ اغوستی شو. دلته دا دی اف کنډیشن، بیا سټیټمنټ، بیا ایلز، بیا سټیټمنټ دلته موږ واغوستو. نو دا چې زموږ سره کوم دا لاین داسې ما ډرا کړل دی ځکه کې دا لاین دا زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره انر اف دی. په دې کې دوه قسمه اف وي، یو اوټر وي یو انر وي. اوټر هغه کم چې بهر وي، انر هغه کم چې دننه وي. نو اوټر کې دننه اوټر کې زموږ سره نور هم ډېر شي دننه راتلی شي. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره اوټر دی که نه، دا بهر چې موږ ته کومه کرښه ښکاري که نه، دا لاین چې کوم ښکاري دا بارډرز داسې نه، دا زموږ سره اوټر لوپ دی. دا انر زموږ سره دا یو دی. نو که ستاسو خیال په د اف کنډیشن کوم چې اوټر دی په دې کې دننه زموږ سره موږ ډېر شی نور اغوستی ده که نه، اف ایلز اف سټیټمنټ بیا ایلز بیا سټیټمنټ موږ اغوستی دی. نو دا زموږ سره انر کنډیشن دی، یعنی انر اف دی دا یو، او دا زموږ سره اوټر اف دی. اوس د دې اف چې کوم ایلز دی، یعنی که دا کنډیشن فرض کړه زموږ سره پالز وي، نو زموږ سره به دا چې کوم دی دا سټیټمنټ زموږ سره څه کېږي؟ ایګزیکیوټ کېږي. دغه شانتې زموږ سره انر چې کوم اف دی، د هغې یو سټیټمنټ دا دی که فرض کړه ان کیس دا سټیټمنټ زموږ سره پالز شو، نو دا سټیټمنټ به ایګزیکیوټ کېږي. دغه شانته کې مونږ د یو فلو چارټ ډرا کړی دی. داسې صحیح به نه خیر ام اس ورډ کې زیات ټایم مې غوښتنو صحیح نه دی ساس کړی، خو اني هاو تاسو به پرې پوهه شئ. فلو چارټ داسې دی زموږ سره دا سیمبل چې کوم دی که نه، دا سیمبل دا یو دا زموږ سره د کنډیشن دپاره یوز کېږي او دا زموږ سره سټیټمنټ دپاره یوز کېږي. دا به تاسو آلریډي په چپټر نمبر 3 کې ویلي وي. نو زموږ سره چې کله کنډیشن مونږ کله ولګو، دا کنډیشن مطلب دی نه دا کنډیشن دی، ښایي دا اولنی یو چې کوم دی ټیک شو، دا اوټر چې کوم کنډیشن دی. مونږ چې کله دا راواخلو که دا کنډیشن فرض کړه مونږ سره ټرو و، ټي نه مطلب که زموږ سره ټرو و، نو چېرته به راشي؟ زموږ سره انر کنډیشن ته به راشي. انر کنډیشن به څه کې ټیسټ کې که فرض کړه انر کنډیشن زموږ سره پالز و، خو سټیټمنټ به څه شي؟ ایګزیکیوټ شي. هغه ایلز والا سټیټمنټ دا سټیټمنټ به ایګزیکیوټ شي. دا ایلز دی که نه. که فرض که موږ سره کنډیشن فردرلی هم څه و؟ ټرو و، نو څه به وشي؟ دلته به راشي زموږ سره به دا سټیټمنټ ایګزیکیوټ شي. دې سټیټمنټ مطلب زموږ سره دا سټیټمنټ شو، دا سټیټمنټ به ایګزیکیوټ شي. خو چې کله زموږ سره اولنی کنډیشن څه و؟ ټرو و، نو انر لوپ پسې انر اف پسې کېږي؟ ایګزیکیوټ کېږي. دا زموږ سره انر دی. هغه کوم چې دننه کې موږ دا ډیشز لاین اخیستی دی، دا زموږ سره انر دی. اوټر زموږ سره د بهر چې کوم لاین باندې سره ډرا کړلی دی هغه ټول دا اوټر دی. ټیک شو. ګورئ که چېرته کې زموږ سره اوټر چې کوم کنډیشن دی که هغه پالز شي، دې نه مطلب څه شي؟ که دا پالز شي نو څه چل به کېږي؟ سټیټمنټ او بهر به ډایرکټ څه شي؟ ایګزیټ شي، یعنې بهر ته به ډایرکټ وځي، خبره به ختمه شي. دا سټیټمنټ به یعنې سټیټمنټ مین دا سټیټمنټ به ایګزیکیوټ شي، دا ایلز والا. ځکه که زموږ سره دا کنډیشن چېرته کې څه و؟ پالز شو، غلط و، نو دلته کې به زموږ سره څه کېږي؟ دا یو به دغه کېږي سټیټمنټ به ایګزیکیوټ کېږي که نه. دننه به اډو راځي نه، ښه ډایرکټ په بهر څه کېږي؟ بهر ته وځي. فلو چارټ نه پته لګي تاسو ورته وګورئ صحیح. ګورئ اف کنډیشن که زموږ سره دا کنډیشن څه و؟ پالز شو،
دې ځای کې دا پالس شو اف د مطلب پالس شو ډایرکټ په سټیټمنټ چرته راشي هغه ایلز والا ته اب ایگزیکیوټ شي او بس پروګرام به ایگزیټ شي ټرمینیټ بشي خو کپرس که دا ټرو نو دا سټیټمنټ انر لوپ انر اف ته برازي انر اف کنډیشن کپرس که زموږ سره پاډر بیا ټرو وو نو دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کیږي که زموږ سره اف انر چې کوم کنډیشن دی هغه څه وو پالس نو دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کیږي یو پروګرام پریکټیکلی کوم تاسو په پوه شئ ټیک ده یو پروګرام د موږ سره چې رائټ ا پروګرام that input 3 numbers and display the smallest number by using nested if condition 3 نمبر تاسو واخلئ اپ هغه کې د ټولو نه وړوکی نمبر په سکرین ډسپلی کوي خو یوزینګ nested if condition په nested if condition په استعمالولو سره نو سمپل هیش انکلود آیو سټریم دا لایبرری به ولیکو انټیجر مې ولیکو a b c انټیجر مې څه ولیکو a b and c په سکرین ما ډسپلی کو سی آوټ مې کو چې انټر 3 نمبرز تاسو درې نمبر انټر کړئ نو پسې n کې یو ما a انټر کو یم b انټر کو بل مې داسې c انټر کو ټیک شو اوس اپ کچرته کې a less than وي د b نه a که زموږ سره څه وي وړوکی وي د b نه فار ایگزامپل دې ځای کې ما نمبر انټر کړلی زما سره مثال نمبر دی چې 20 35 13 20 35 and 13 20 ما परस का एंटर को ए था 35 में असाइन को यानी एंटर में को बी की और 13 में एंटर को सी था सी था दीदी इनके संचालू शो ए के जमो से वैल्यू दा 20 दा कना सॉरी दा कमेंट्स और को 20 दा कना नो ए के 20 वे 20 जमो से लेस देन दा द सहीज ना 35 ना نو 20 زموږ سره لیس دین دا یعنی وړه ده د 35 نه یس کنډیشن ټرو شو او دا زموږ سره کم کنډیشن دی بره ما مخکې وویې کنه دې ځای کې دا دی د ساینټکس کې دا اف زموږ سره کم کنډیشن دی اوټر لوپ اوټر دغه دی کنه اف دی کنه چې اوټر اف دی زموږ سره اوټر اف دی چې کله اوټر اف موږ سره ټرو وي یعنی دا خبره زموږ سره ټرو ده نو چېرته به خبره راشي انر اف ته به خبره راشي دا به اوس چک کړي چې دا خو د بي نه وړوکی دی خو دا چې کوچ دا خو د سی نه خو وړوکی نه دی دا دې ځای ته خبره راغله دې ځای کې داسې کار وشو a کې څه ویلیو وه 20 وایي 20 لیس دین ده 13 نه 20 د 13 کې سی کې 13 دی که نه نو وایي دا a چې کوم دی لیس دین د سی نه یعنی 20 لیس دین د 13 نه نو کنډیشن څه شو پالس شو چې کله کنډیشن پالس شي یعنی کنډیشن څه شو غلط شو کنه په دې ځای کې دا موږ دې ځای کې وي دا کنډیشن څه شو پالس شو نو دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کیږي که فرض که دا ټرو شو دا به ایگزیکیوټ کیږي ټیک شو دا زموږ سره فلحال پالس شو نو موږ سره دا سټیټمنټ څه کیږي ایگزیکیوټ کیږي ایلز والا ښه دا سټیټمنټ به څه کیږي دا به سکپ کیږي ځکه زموږ سره کنډیشن پالس ده چې کله کنډیشن زموږ سره څه وي ټرو وي دا خبره به ایگزیکیوټ کیږي نو ا خو زموږ سره وړوکی نه دی که نه 20 خو موږ سره وړوکی نه دی که نه فلحال موږ سره وړوکی څه شیز دی سی دی چې سی زموږ سره وړوکی شي موږ ته په سکرین دا یو ډسپلی کیږي ایلز که چېرې زموږ سره دا هم وړه نه وي یعنی اوس خو ټیک دا وړه خو دا خو که چېرته کې وړه نه وي یعنی بي وړه وي نو هغې سره څه کېږي موږ دوه کنډیشنه چک کړو یو هم A او C خو اوس زموږ سره بي هم پاتې دی بي به هم چک کوو ټیک ده نو څنګه چل به کوو A خو دا د بي سیدین کې چک شوی دی ټیک شو او A د C سره هم چک شوی دی خو بي د C سره نه د ټیسټ شوی نه د چک شوی دلته کې به راشو اف ته اف کې زموږ سره هلته بل کنډیشن موږ واغستو دا هم انر دی ښه انر اف دی ټیک ده دې ځای کې موږ څه واغست بي که لیس دین وي د سی نه بي کې څه ویلیو ده بي کې موږ سره ویلیو ده 35 که زموږ سره لیس دین وي د سی کې څه ویلیو ده 13 ده که نه دلته کمنټس ورکړئ ټیک شو یا که زموږ سره دا لیس دین نه ده که نه کنډیشن څه شو پالس شو کنه چې کله موږ سره کنډیشن پالس شو نو کم سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کیږي هغه ایلز والا به ایگزیکیوټ کیږي یعنی دا به ایگزیکیوټ شي موږ ته په سکرین ډسپلی شي چې سی از سمالست نمبر نو سی کې څه ویلیو ده موږ سره ده سی کې زموږ سره ویلیو ده 13 نو 13 پر درې وانو کې سره وړه ویلیو ده کنه که ان کیس موږ داسې وکړو چې زه ووایم چې دې پسې زه 3 اخلم دلته هم 3 کا دې ځای کې به دا هم 3 شي
دلته کې به دا هم سوري کم ځای او دلته کې نشته، یعنی دا به هم 3 شي، دا سوري داسې به شي. ټیک ده، که ان کیس دا موږ 3 واغست نو اوس زموږ سره ځینې تاسو کنډیشن دا واپس وګورئ، a less than دی د b نه 20 چې کوم دی دا وایي وړوکی دی د دې نه 20 دی دغه نه 3 نه وړه نه ده که نه غټه ده که نه، کنډیشن څه شو فالس شو. او تاسو ته ما دې ځګین کې وویل دا دی چې کله موږ ته کنډیشن فالس شي نو سټیټمنټ به چېرته راځي ایلس ته به راځي، او ایلس کم دی ځګین کې ایلس دا دی. ټیک شو، دې ځګین ته به راځي نو داسې به دې ځګین ته راشي. دا څه به ووایو دلته به راشي ځین کې به وایو چې سی از smallest number، نو سی خو زموږ څه smallest number نه دی که نه فلحالو زموږ څه بی هم دی، نو دې ځګین کې به راشي دلته به بی ټیسټ شي چې بی وړوکی دی د سی نه، یعنی بی چې زموږ سره کوم دی دی ایلس ته به راشي، سوري دی ایلس ته نه ښه دی ایلس ته به راشي. دلته به دا کنډیشن ټیسټ شي چې بی لیس دین دی د سی نه، یعنی 3 وړوکی دی 13 نه. ټیک ده، نو زموږ سره دا کنډیشن سره ټرو دی چې کله دا کنډیشن ټرو وي، یعنی دا کنډیشن زموږ سره هغه ټرو راغلی دا سټیټمنټ به ایکزیکیوټ شي که نه. دلته به زموږ سره اوس څه وشي دا سټیټمنټ به ایکزیکیوټ شي او مونږ ته په سکرین ډسپلی کې چې بی از سمالست نمبر، یعنی 3 زموږ سره د ټولو نه وړوکی نمبر دی. ټیک ده، نو موږ سمپل داسې ده کولی شو. نو مونږ ته به آوټپوټ کې څه وښیي دلته کې ګور دې ځګین کې آوټپوټ کې دلته مونږ ته سمپل دا کنډیشن ټرو دی که نه، سمپل به داسې وښیي چې په بی کې څه ویلیو ده، بی کې مونږ دلته کې انټر کړل 3 که نه، دلته کې هم څه ویلیو ده 3 ده که نه، دلته کې هم دا 3 شوه که نه، نو مونږ ته به څه ووایو چې 3 همدقه یک ځګین کې په دې بی کې به 3 په سکرین ډسپلی شي دلته کې. ټیک ده، او باقي به څه شي داسې ډسپلی شي چې 3 از سمالست نمبر، هغه نمبر داسې لاندې راغی داسې. ټیک شو، مونږ ته به داسې وښیي چې 3 از سمالست نمبر، نو سمپل مونږ دا داسې کولی شو. ټیک ده، دغه شانته موږ یو بل پروګرام هم کړی دی، که مونږ دلته راشو وګورو نو write a program that inputs 3 numbers and display whether all number are equal or not using by nested if condition. تاسو 3 نمبر انټر کړئ د کیبورډ نه، امون طرف په سکرین ډسپلی کوي چې درېونه نمبر موږ سره ایکوال دي، یعنی برابر دي د یو بل او کنه دي په کوم څه سره using by nested if condition سره. نو انټیجر a b c ما واغسته 3 ویریبل واغست ویریبل ډیکلیریشن دې ځګین کې وشو انټر 3 نمبرز 3 نمبر ما انټر کړې، پس ان کې مې یو انټر کوم a او بل مې انټر کو b او c مې داسې سکلو انټر کړو. ټیک شو، اوس ما کنډیشن ولګاو، دا به کم کنډیشن دی، دا به آوټ کنډیشن دی، ښه آوټر چې ته موږ وایو اف کې a برابر شو د b، a موږ د چا سره ټیسټ کو د b سره هم ټیسټ کو، او دغه شانته کې a موږ د چا سره ټیسټ کو بیا د c سره به هم ټیسټ کو، څنګه کار چې موږ برابر وکړو هغه شان دې ځګین کې هم موږ وکړو. فار ایگزامپل دې ځګین کې ما ویلیو انټر کړې، مثال زه ویلیو ګاندې ځګین کې انټر کوم، تاسو څنګه خوښه تاسو انټر کوئ، ښه زه انټر کوم چې 20 مې انټر کو 25 में एंटर को एंड 30 में एंटर करो फॉर एग्जांपल. टिक शो दस में एंटर करो नو زموږ سره اوس a کې څه ویلیو ده موږ سره 20 ده کنه، نو 20 زموږ سره برابر ده د څه شیزو 25، نو 20 زموږ سره 25 برابر ده نه، کنډیشن څه شو زموږ سره فالس شو. او تاسو ته ما دې ځګین کې سٹارټ کیوي چې کله زموږ سره کنډیشن څه شي فالس شي، اوټر کنډیشن دی دا کنه، دا اوټر دی کنه، دا اوټر دی ټیک شو بهر دی، چې کله زموږ سره اوټر کنډیشن څه شي فالس شي نو ډایرکټ چې کوم اخره سټیټمنټ د ایلس اخره هغه به ایگزیکیوټ شي. مې کې اخره زموږ سره کوم سټیټمنټ دی، اخره سټیټمنټ زموږ سره دا دی چې نمبر آر ډیفرنٹ، ښکاره خبره ده 3 نمبر دي، مونږ خو باقي چیک هم نه کو، مونږ چې څنګه یو چیک کو چې یار 20 او 25 برابر نه لري، نو کړه بل دا بل چې کوم دی دا یو برابر هم شي. بیا کدا مثال دلته کې موږ سره 20 شیم خو زموږ سره دا د برابر نه دي، مونږ ته ډایرکټ په سکرین ډسپلی شي چې نمبر آر ډیفرنٹ، نمبر سدي بدللی. اني هاو کچرته کې موږ دا ټیک راشي موږ 20 انټر کو دې ځګین کې براشي الته کې د 20 تا ټیک ده، دې ځګین کې موږ دغه سره راځي ګورئ دې ځګین کې a برابر دی د b ان 20 د 20 برابر دی، یس برابر دی، چې کله برابر نو نیکسٹ براشي انر اپ تا انر اپ چیک کې بیا اوس وایي زموږ سره a ان کم a چې وو ان کم څه شي د 20
دا موږ سره برابر دی د سی. نو سی کې څه ویلیو ده دلته به هم 20 راشي که نه، یعنې 20 برابر ده د 20 داسې به راشي. ټیک ده. نو 20 زموږ سره 20 برابر دی، بیا هم کنډیشن څه شو ټرو شو. چې کله کنډیشن ټرو شي نو دا سټیټمنټ به څه کېږي ایګزیکیوټ کېږي. تاسو دې ځای کې وګورئ دا دی چې کله زموږ سره دا سټیټمنټ څه شي ټرو شي، دا سټیټمنټ دی، دا کنډیشن زموږ سره څه شي ټرو شي، نو دا سټیټمنټ ایګزیکیوټ شي که نه. دلته زموږ سره دا سټیټمنټ څه شو ټرو شو، دا سټیټمنټ ټرو شو، دا کنډیشن ټرو شو. دا سټیټمنټ څه کېږي دا سټیټمنټ په سکرین مونږ ته ډسپلی شي چې all numbers are equal. ټیک ده. او که چېرته کې زموږ سره دا غلط وي، یعنې زموږ سره فار ایگزامپل دې ځای کې ما ورکړی وي چې 25، نو دې ځای کې به سوري دلته کې نه، دلته کې 20 ټیک دی، دې ځای کې زه ورکوم چې 25. دا خو مخکې موږ الریډي وکړه دویم نمبر. که زموږ سره دریم نمبر غلطه وي او نه دوه ټیک وي نو بیا به څه کېږي، بیا به داسې وشي دا 25 په سی کې راځي که نه، دلته کې زموږ سره په سی کې راځي، یعنې A برابر دی د سی 20. په A کې 20 ده او په سی کې 25 دی که نه، نو 20 د 25 برابر ده نه ده برابر. کنډیشن فالس شو. او دې ځای کې ما ووی چې کله کنډیشن څه شي فالس شي دا سټیټمنټ به ایګزیکیوټ شي، هغه ټرو والا به سکیپ کېږي. دلته کې که موږ راشو زموږ سره به دا سټیټمنټ څه کېږي، دا به زموږ سره سکیپ کېږي. ایلز والا چې کوم سټیټمنټ دی یعنې دا به زموږ سره په سکرین ډسپلی شي. نو موږ ته په سکرین په لحاظ سره ډسپلی شي چې نمبر آر ډفرنټ. نو موږ ته به آوټپوټ په سکرین سره ډسپلی شي چې نمبر آر ډفرنټ. نمبر زموږ سره دي بدل دي، ځکه چې زموږ سره نمبر چې کوم دی هغه 20 او 25. نو درېیمه نمبر زموږ سره یو شان نه دي، نمبر یې څه دي بدل دي. نو امید دی چې تاسو دې باندې پوه شوي یئ. انشاءالله څه مسله به نه وي، که څه مسله یې بالکل اوپنلی تاسو کمنټ کې ویلی شئ. نن پورې همدومره کافي دی. د الله په امان.